نوی کور نوی ژوند د بی بی سی رادیوی ډراما. احمد پاندیښنه و پلوشۍ ته یې وویل چې په دې ورځو کې د دوی دیرې ته د ملک آدم خان تګ راتګ زیات شوی، هسې نه چې له سرور خان سره ګوتې پټې کړي او د ده لپاره کوم جنجال جوړ کړي. اوس به له ملک آدم خان څخه واورو چې سرور خان ته یې د څه لپاره زنګ وهلی او ګلالۍ کومې خبرې ته ځورېږي. سروره بیا څه وایې؟ وی ستا له خولې خو هېڅ سمه خبره نه راوځي. مازغه مې مه خوره، خبره دې وکړه. وایم که چېرې څکې بله پیاله به م درته ډکه کړم. نه چکم، پیالې او پدنوس دې له مخې مې لرې کړه. ښه ده. سروره پام ته چېرته دی؟ تلیفون ته دې زنګ دی؟ چا به زنګ را وهلی؟ ودرېږه. ملک آدم خان دی. هلو هلو، سرور خان یې؟ هو ملک صاحب، سلام علیکم. وعلیکم سلام، لک په سره دوزیا څنګه یې؟ د خدای فضل دی جوړ یم. څنګه دې زنګ را وهلی؟ څه کار خو به دې را سره نه وي؟ سروره لک په سره دوزیا د ملک چې چا سره کار نه وي زنګ ورته نه وایي. بیا خود دې کار ووایه کنه. نور خبرې بیا له نږدې سره کوو. لږ پس راتل شه که کوم بل ضروري کار دې نه وي، نن د ما درې ته راشه. څه ته مې درغواړې ملک صاحب؟ یوه ضروري خبره ده. لږ پس راتل شه، ما وایي چې دواړه له نږدې سلا او مصلحت پې وکړو. ته خو مې په خبره پوه که چې څه شوي دي؟ په تلیفون کښې نشم درته ویلی، چې راغلی بیا به په هر څه خبر شې. دا دی همدا اوس درځم. لک پس راتل شه، په خیر راشه. راځه راځه. سروره ملک آدم خان څه ویل؟ همداسې کوم کار یې را سره دی. په دې ورځو کې دې له ملک آدم خان سره تګ راتګ ډېر شوی، کله ته ورځې او کله هغه هم دیرې ته درته راځي. نو ته څه وایې چې نه در راځي؟ ولې نه، میلمه دوست د خدای دی. شل ځله خو دې راشي قدر او عزت یې کوو، خو سودا مې شوه ځکه چې ملک آدم خان چندان سړی نه دی، هسې نه چې په لانجه ورسره واورې. لانجه نشته، بېغمه اوسه. نو بیا خو راته ووایه چې څه معامله دې ورسره په مخ کړې ده چې ورځې؟ یو کار خو مې نه دی، د بزګرانو باوغانانو مزدورانو ځمکې او پټي کارونه مې دي. کوم یو درته ووایم؟ زه لاړم. سروره ته هره خبره رانه پټوې. مورې لږه ودرېږه. څه ته مې دروې والورې؟ بیخي ستړې شوم، پښې مې له حرکته پاتې شوې، لږه په دمه ونیسو. دمې پسې مه ګرځه، اوس د نیا تر کوره لږه لاره پاتې ده. نه زه دمه نیسم. داسې مه کوه، هلته چې ورسېدې کرارې پښې وغځوه، دمه به دې جوړه شي. شازیې خورې؟ ستړې مه شې. سر سر توره مه شې خورې. له خیره سره چېرته ځې؟ د مور کره مې ځم، ډېره موده مې نه ده لیدلې. ما ویل چې لږه یې وګورم او پوښتنه یې وکړم. ډېر ښه کوې، هغه ورځ مې دلبرو ترور په پټي کې ولیده. شکر دی جوړه وه. مینه لکه چې ستومنه شوې ده چې د پولې په سر کېناسته. زموږ له کلي تر دې ځایه ډېره اوږده لاره ده. ورته ومې ویل چې ته په کور کې اوسه، خو نه یې منل. ژړل یې چې زه م درسره ځم، اوس وایي چې پښې مې ستړې شوې. خیر دی ماشومه ده، زه ورته وایم. ستا څه حال دی غوټۍ خورې؟ شونډو دې پاترین نیولې او خپه ښکارې. خورې د پخوانیو هغه متل سم دی چې رنګ مې ګوره حال مې پوښته. خدای مه کړه ناروغه خو به نه یې؟ چې په کور کې ستونزې ډېرې شي، خو څوک ناروغ هم نه یې، ناروغ یې بوله. خدای دې خیر کړي، څه ستونزه درته پیدا ده؟ لکه چې د جانباز کاکا پسې دې زړه اچولی. د هغه بیچاره دې خدای مل شي، په زندان کې شپې ورځې تېروي، خو دلته موږ له بېوسیه ځورېږو. بې پیسو توب خپله لویه ستونزه ده، لاس چې تش وي ژوند ورسره له کړاو نه ډکېږي. خدای مو له کړاو وساته، اوس په هر کور کې همدا ستونزه ده.
رال بس خوراکی د پسرلي په پیل کې کرم او کاوه وکرل. ډېر ورته هیله من و چې حاصل یې واخلي، ګوندې پخه باید په بازار کې خرڅ شي. دا خو یې ډېر ښه کار کړی. دې وختونو کې کرم او کاوه د خر څه بازار لري، خلک یې ډېر اخلي. ته ښه وای، خو کاشکې چې حاصل ته رسېدلی وای. لکه چې فصل مو مرض کړی که څه. داسې یو بد مرض یې کړی چې د ټولو بوټو پاڼې غونجې او زیړې کړي دي. سپګکۍ ورته وایي کشپشک هغه مرض پرې لګېدلی دی. بیا خو به مو دارو ورته اخیستی وای او دوا پاشي به مو کړې وای. وی خورې، یو چا لالباس ته دوا ورکړې وه، هغه چې پرې وپاشله بوټي یې له بدو نه بتر کړل. زړه مې ډېر ورته خفه دی، ټوله خواري مو په اوبو لاو شوه. خامخا دارو به بدل وو، یا به د دې مرض نه وو. بله؟ سلام علیکم نرگس رنداری، زیم، آوری؟ والیکم سلام، هو آورم، چنگه شکیبا؟ شکر ده خیم، تو چنگه کور که قراری ده؟ خیر و خیریت ده، طول خیو. شکر چه خیه است، ماویل چه اوال مو اخلم؟ خدی وکرل، زما زلو و چنن زنگ در و وهم او خبر در سر وکم. بس در بانده مخ کشم. ریښتیا شکیبا، درسونه دې ښه روان دي. تا خو څو ورځې غیر حاضري کړې وه، ستونزه خو به نه وي درته جوړه شوې؟ بس ښه دي وریندارې، ستونزه نشته، تېر شوي درسونه مې وویل. خو شکیبا، له غږه دې داسې نه ښکاري چې ته ښه یې، څه خو به شوي نه وي؟ نه نه، څه خبره نشته، بس هسې مې فکر لږ خراب دی. زما دې اندېښنه کړه وجنۍ، سمه خبره راته وکړه، چې ولې دې فکر خراب دی؟ څه درته ووایم وریندارې، له پوهنتون او مسافرۍ نه مې نور زړه تور شوی. ناسته دلته یم خو فکر مې کلي کې دی. دا څه د لیونو خبرې کوې؟ پوهنتون ویل خو ستا خپله هیله وه، اوس پکې دا خبرې له کومه شوې؟ که هره ستونزه وي ما ته ښکاره ووایه. زه ډېره اندېښمنه یم وریندارې. څه شي ته اندېښمنه یې؟ تا اول در تو وایا چې ګل خان لاله خو به درته زما یې حالادات په اړه څه نه یې ویلي. نه، ما ته خو هېڅ نه دي ویلي. دا بې ځایه اندېښنې پرېږده، خپلو درسونو ته پام کوه. خیر دی وریندارې، راته یې ووایا. څه درته ووایم؟ وی ګل خان لاله چې تا څه ویلي رانه یې وپټوه. ګوره شکیبا، که څه خبره وای ما به درته ویلي وای. تاسې اندېښنې کوې. خانو، ته پر ما باور نه لرې؟ ولې نه لرم، ځکه خو مې درنه پوښتنه وکړه. او ما هم درته وویل چې هیڅ خبره نشته، نور دا فکرونه پرېږده او خپل درسونه وایه. سمه ده وریندارې، خدای په امان. اوهو لالبازه، ولد سخت بختور یې، لږ پس راتېر شه، ډېر ښه وخت کې راغلی. دا خبره دې څنګه وکړه ملک صاحب؟ زما خو یوه نه دوه کېږي او ته راته بختور وای. لږ پس راتېر شه، ډېر خوندور توتان دي، بس ستا پکې نصیب و. رضا کېنه، داسې توتان دی ولاکه په ژوند کې خوړلي وي. توتانو سره به وروسته ګورم، خو چې اول درنه خپل تاوان واخلم. لږ پس راتېر شه، زه د خبره په مطلب پوه نه شوم لالبازه، د څه شي تاوان؟ ځان دې نه خبره مه نیسه، ښه پوهېږې چې د کوم تاوان خبره کوم. د ما هغه پخوانۍ حوصله نشته لالبازه، لږ پس راتېر شه، سپینه خبره وکړه. زما کرم او کاو برباد شو برباد. لږ پس راتېر شه، ستا د کرم او کاو یې ما ته څه؟ زما کرم او کاو ستا د دسیسې له وجې برباد شو او ته به تاوان راکې. لږ پس راتېر شه، لیونۍ شوی که څه بلا چې په اوتو بوتو دې سر شوی لالبازه؟ لیونۍ نه یم ملک صاحب، ادم خانه رک روغ یم، ټول فصل مې ستاسو له لاسه خراب شو. هسې نه که ته همت راباندې مه لګوه. لږ پس راتېر شه، زه ستا د کرم او کهو نه هېڅ خبر نه یم، پوه شوې؟ څنګه خبر نه یې؟ ستا
زوی جمال خان لقه سخراب درمن راکړي چې په کرم او کو باندې وشیندم. بس دا خبره له جمال خان سره سپینوه، زه په دې باندې خبر نه یم، خپلو کې سره پوښه. دې کار کې ستام لاس شته دی ملک صاحب. ګوره لال بازا، خبرو سره دې پام کوه، لږ په سره تر شه. زه نه ستا له کرمو خبر یم او نه له درملو. ښه خبرې، جمال خان ته همدا تا ویلې چې خراب درمل ورکه. لږ په سره تر شه لال بازا، ښه به درته دا وي چې له دې ځایه لاړ شي، کنی اسه به مو د خولې خوند سره خراب شي. تر هغې چې له تا جمال خانه د خپل فصل توان وانخلم هېڅ چېرته هم نه ځم. لږ په سره تر شه لیونی شوې که څنګه؟ توانی کړی خدای او توانونه یې له خلکو غواړې، خلک ما ملامتوه. زما د فصل بربادۍ کې ته او ستا زوی ملامت اسئ. پلار او زوی دا کار قصدي کړی دی چې زه تاواني شم. دا بې ځایه خبره دی، بس که لال بازا. لږ په سره تر شه، زه نه له دې کیسې خبر یم او نه به یوه افغانۍ توان جیب کې رانه واچوې. هسې دې د خولې خوند مه پیکه کوه. په یوه سترګه به ژاړې او په بله به خاندې، خو تاوان به یې راکې ملک صاحب. اوس یې په نرمه درته وایم، بیا په ګرمه غواړم. چې په ګرمه یې غواړې، لاس دې خلاص، توره دې تېره، زور دې معلوم که چې څنګه یې اخلې. سمه ده، بیا به یې په خپله وګوري چې زه یې څنګه اخلم درنه. نوی کور نوی ژوند د بی بی سی رادیوی ډرامه. لال باز خپل کور ته د جمال خان غویای راوست او وی ویل چې دا کار یې د خراب شوی فصل د غچ اخیستلو لپاره وکړ. غوټۍ ورخطا وه چې هسې نه جمال خان خبر شي او لال باز د غلا په تور تر زندانه ورسوي. لبل خوا جمال خان په ورک شوی غوی پسې لاله هان د ګرځي. راځي واورو چې مجید څه ورته وایي. هی هی، چې تا خدای والے، اوس چیرته ولټوم؟ ټول ځایونه مې پسې ولټول. ضرور کوم غله وړی. جمال خانه په خیرونو؟ ستړی مشې مجیده. خدای دې خیر کړي، چیرته په منډه یې؟ بس پوښتنه یې مه کوه مجیده، په غټ غمه اوخته یم. څه خبره شوې؟ ته خو مالک پوکه. د قلبې غویه مې ورک شوی، ټوله دنیا مې پسې چان کړه، خو درک یې ونه لګېده. تا څه وایې؟ غویه دې څنګه ورک شوی؟ زه هم نه پوهېږم چې څنګه ورک شوی. کور نه وتی که څنګه؟ نن سهار مې د کلا شاته وتاړه چې واښه وخوري، خو وروسته مې چې ولیده ځای و غویه نه و. عجیبه ده، دا څنګه امکان لري چې غټ پټ غویه دې نادرکه شي؟ زه مهران یم. زه خیر، د اندېښنې خبره نه ده. کېدی شي پړیش کولی یې همدې شاوخوا کې وي. پړی مې ښه کلک تړلی و او شاوخوا مې هم پسې ولټوله. غم مه کوه، پیدا به شي. غویه خو څهستن نه ده چې ورکه شي. نو څنګه به پیدا شي؟ زه ورپسې دا څو ساعته کېږي چې ګرځم، نورې مې پښې تڼاکې شوې. یاره جمال خانه، ما ته خو داسې ښکاري چې کوم چا در سره ټوکه کړې او غویه کور ته در نه وړی چې تا وځوروي. زه له چا سره داسې ټوکې نه لرم او ډاډه یم چې داسې کار نه دی شوی. ښه نو چې داسې ده، بیا نو ضرور کوم غل له ځان سره وړی دی. ما ته هم همداسې ښکاري مجیده، چې پیدا کړی مې نه یي، ولاکه زم په ځای کینم. تا له کوم بل چا نه پوښتنه ونه کړه؟ ولې نه، چې هر چا ته وایم وایي موږ نه ده لیدلی. لکه چې ښه هوښیار غل دی. خیر دی مجیده، ته یو کار وکړه. څه وکړم؟ مرسته راسره وکړه چې غویه پیدا کړو، شیرینی به هم درکړم. سمه ده، زه به در سره وګرځم. خدای دې وکړي چې پیدا شي، شیرینی م درنه نه غواړم. بس دغه خوا ته نه یم تللی، نور مې ټول اړخونه لټولي دي. درځه چې ځو. درځه چې ځو. رایم دادن کال، رایم دادن کال، لگ در رال چی دا وزگار خیل وصل کم زین را پیدا شو. دا چگن خدا چه زن پی کن. رایم دادن کال،
زما غږ نه اورېدل، لږ درېدل ضروري خبره کوه. چېږې مواها دا ده چې که څوک درنه آرام په لار نشي تللی. تا سره لږ کار درلوده. راځه راځه ولاړ یم، ستا بلا څه کار یې؟ السلام علیکم رحیم دارنکل، څنګه یې؟ خیم خیم، دا ده چې که خدمت وایه، څنګه دې غږ را وکړ؟ کور ودان چې درېدل، زه تا ته یوه خبره کوم. لاس مې پرېږده کنه، زر دې خبره کوه، ګواکې زه ستا په شان روزګار نیم. زه تا سره د اهلادات په اړه خبره کوم. څه شی د اهلادات په اړه؟ یس ښه وایه، دا ده چې که زه غوږ یم. ته یو کار کول رحیم دارنکل. څه کوله؟ ګواکې زر راته اصلي خبره وکړه. دا ده چې که نو اندېښنه دې را پیدا کړه. ته اندېښنه نه کول، فقط الادات څو میاشتې له کلي بل چېرته لېږل. ها څه څه الادات له کلي بل چېرته لېږل؟ هو دا کار ډېر ضرور. دا ده چې که نو زه خو څه لېونی نیم چې زوی مې له سترګو لرې کړم. ګواکې تا ته پته نشته چې هغه ما ته څومره ګران دی. زه پوهېدل، خو دا کار د الادات په ګټه، ځکه چې د هغه ژوند ته دلته خطر. د څه شي خطر؟ ګواکې زما الادات وي چا ته څه ویلي دي. سړی را وښیه چې د چا لپاره ورته خطر دی. ته نه ورخطا کېدل رحیم دارنکل، فقط زما خبرو ته غوږ نیول. زه د الادات خواخوږی. دده څه کنو ګل خانه، الادات وي مې خطر کې دی او ته وایه چې نه ورخطا کېدل. خبره دا چې الادات دې ورځو کې په نه خبره جنګ کول. زه ځکه تا ته ویل چې یو څه وخت هغه له کلي لېږل، اصل نه چې ځان په غټ خطر اړول. ګواکې بیا یې له چا سره جنګ کړی. دا ده چې که نو زه له جنګه خبر نیم. بس ته یوازې زما خبره منل، الادات له کلي لېږل، نور خیر و خیرات. په کور کې څوک شته که نه؟ دادی درغلم دلبرو، ترور استړی مشه. خوار مشه غټی، خو ولې داسې ورخطایه؟ ځواني مرګ دې نشم په یوه منډه چې د انګړ منځ ته ځان راورساوه. نه یې ورخطا، اسې ما ویل چې که ورخطا نه وای نو داسې په رڼو سترګو به دې نه راته کتلی. کور ته د تګ ست به دې راته کړی وای. ځواني مرګ دې نشم. راځه چې کوټې ته لاړې شو دلبرو ترورې، چای به درته دم کړم. وی ځوانې مرګ دې نسم، دا خو لکه زموږ د خلبې غویې داسې ښکاري. دا زموږ غویی نه دی غوټۍ. هو ستاسو دی. نو زموږ غویی ستاسو په خور باندې ولې تړلی دی ځوانې مرګ دې نسم؟ ته غوږ ونیسه دلبرو ترورې، زه به ټوله کیسه درته وکړم. غوږ مې دی، کیسه کوه. جمال خان لالبسته د کښت لپاره دوا ورکړې وه، د هغې دوا له لاسه زموږ ټول کښت وچ شو. بیا لالباز وویل چې په هغې کیسې خبره یم ځوانې مرګ دې نسم. لالباز مو کره راغلی و، ټولې خبرې مې واورېدې. له ملک ادم خان سره یې هم خبرې کړې وې، خو هغه هم د تاوان له ورکړې انکار کړی و. ویلی و چې په دې کې د جمال خان هېڅ ګناه نشته. خو ښې ورته ویلی دی، جمال خان خو لیونی نه دی چې د نورو د کښت تاوان به ورکوي. ځوانې مرګ دې نسم. خو لالباز وویل چې کښت مې د جمال خان د دوا له لاسه وچ شوی دی. ته اوس د لالباز خبرې پرېږده ځوانې مرګ دې نسم. ژر غویی له موږې را خلاص کړه چې کور ته یې بوزم. ترورې، د لالباز د خوښې پرته زه دا کار نه کومه. د لالباز په خوښه پسې مه ګرځه، که غویی ژر کور ته بو نه ځم، ملک او جمال خان خبرېږي، بیا به غټه دښمني جوړه شي. که لالباز خبر شي چې غویی ما تاته درکړی، سخته به مې ورټي. د رټولو په کیسه کې مه کېږه، که ملک خبر شي نو د دوو کورنیو تر منځ به غټه دښمني جوړه شي. ځوانې مرګ دې نسم. ته م په حقه یې دلبرو ترورې، خو په کور کې به ملک کاکا او جمال خان ته څه وایې؟ د هغوی غم مه کوه، زما چل زده دی ځوانې مرګ دې نسم. بس ته غویی را خلاص کړه چې ناوخته کېږي. سمه ده، غویی به خلاص کړم، خو ته م یو داسې کار وکړه چې د جنجال مخه ونیوله شي. ما خو درته وویل چې غم مه کوه، زه به ملک ته ووایم چې غویی په خپله ځان خلاص کړی و. خو ښه دی چې زه په وخت ورته ورسېدم او بېرته مې کور ته راوست. ګلالۍ ډېر تږی یم، یو ګیلاس سړې اوبه خو راکړه. سمه ده، لمنګي به یې درته راوړم.
منګای پریدا هغه په کړکۍ کې تیار جاکی خېده لغه نه ګلاس را ډکا جاکو به بخې سړی نه وي پروا نه لري اس ګلاس ترې را ډکا لتن دې می ژبه وچه ده ها ونیسه شکر خیر یو سه ګلاله ډیر تګای وم سروره چورت ډیر خراب معلومیږي خیر خو بوی کومه پیخه شوی که څنګه عصبه می تا ته چورت خراب معلومی هیڅ خبره نشته خیر و خیریت ده خامه خارا ته وایا ته چې ما ته د زړه خبره نه کوې نو چا ته به یې کوې نور به مې نو څه شي ته فکر خرابوي خو همدا یو غم ده چې ما ته راپیښ دی کومه نوې خبره پکې پیدا شوې که څه د احمد یاریزې باطلولو ته مې یوه لاره پیدا کړې ده که د خدای رضا وه دا منډې خواری به یې هیڅ په درد ونه خوري څنګه لاره دې پیدا کړې احمد خو عریزه تر ولسوالۍ پورې رسولې ده اوس خو نه راګرځي سرور خان خوشی خام کار نه کوي داسې واسطه مې پیدا کړې چې هر څه یې په وس کې دي دا زورور سړی څوک دی نورې زم نه پیژنم چې څوک دی ملک آدم خان راته پیدا کړی او ډاډ یې راکړی چې سم زورور سړی دی وې دا څه اورم تر ملک آدم خان خو چلباس سړی بل نشته داسې ونه کې سروره ملک آدم خان خو به دې خامخا په کومه بلا واړی ملک آدم خان به چالاک وي خو دومره هم نه دی چې ما ته دوکه راکړي زه خو ورته معلوم یم چې څنګه تبه لرم ته له پردي سړي سره لاس یو کوې او د خپل ورور په ضد درېږې ه زه اوس مجبور یم چې داسې وکړم کنی احمد به خپله برخه رانه بیلوي او زه به په رڼو سترګو ورته ګورم خو له قانوني او شرعي لارو له احمد سره دعوا وکړه دې چلبازیو ته نه څه ضرورت دی دا چلبازي نه ده زما خپله چالاکي ده چې احمد څنګه له خپل کار نه پښیمانه کوم وبه یې ګورې زهره یې درته کوم سروره دې کیسو ته ضرورت نشته چې پردي خلک مو په منځ کې اور بل کړي په ارامۍ خبره حل کوي نصیحتونه دې ځان ته وساته ګلالۍ ما اوس له ملک آدم خان سره خبره کړې ده دا هم په خلاصو غوږونو واوره چې بل وارې زما په کارونو کې ونه غږېږې نوی کور نوی ژوند د بی بی سی رادیوی ډراما لالباس خپل کور ته د جمال خان غوایي راوست او ویل چې دا کار یې د خراب شوی فصل د غچ اخیستلو لپاره وکړ غوټۍ ورخطا و چې هسې نه جمال خان خبر شي او لالباس د غلا په تور تر زندانه ورسوي لبل خوا جمال خان په ورکشوی غوی په سیلاله هاند ګرځي راځي وورو چې مجید څورتا وایي هی هی چې تا خدای والے او چیرته ولټوم ټول زاینه مې په سی ولټول ضرور کوم غلوړی جمال خانه په خیرونو ستړی مې شي مجیده خدای دې خیر کی چیرته په منډه یې بس پښتنه یې مه کوه مجیده په غټ غمه اوخته یم څه خبره شوې ته خو مالک پوه که د کلبې غویه مې ورک شوی ټوله دنیا مې پسې چان کړه خو درک یې ونه لګېده تا څه وایې غویه دې څنګه ورک شوی زه م نه پوهېږم چې څنګه ورک شوی کور نه وتی که څنګه نن سار مې د کلا شاته وتاړه چې واښه وخوري خو وروسته مې چې ولید ځای و غویه نو عجیبه ده دا څنګه امکان لري چې غټ پټ غویه دې نادرکه شي زه میران یم زه خیر د اندېښنې خبره نه ده کیدای شي پړی شکولی یي همدې شاوخوا کې وي پړی مې ښه کلک تړلی و او شاوخوا مې هم پسې ولټوله غم مه کوه پیدا به شي غویه خو سستن نه ده چې ورکه شي نو څنګه به پیدا شي زه ورپسې دا څو ساعته کېږي چې ګرځم نورې مې پښې تڼاکې شوې
یاره جمال خانه، ما ته خو داسې ښکاري چې کوم چا در سره ټوکه کړې او غویه کور ته در نه وړی چې تا وځوروي. زه له چا سره داسې ټوکې نه لرم او ډاډه یم چې داسې کار نه دی شوی. ښه نو چې داسې ده، بیا نو ضرور کوم غل له ځان سره وړی دی. ما ته هم همداسې ښکاري مجیده، چې پیدا کړی مې نه یي ولاکه زم په ځای کینم. تا له کوم بل چا نه پوښتنه ونه کړه؟ ولې نه، چار چا ته وایم وای موږ نه ده لیدلی. لکه چې ښه هوښیار غل دی. خیر دی مجیده، ته یو کار وکړه. څه وکړم؟ مرسته را سره وکړه چې غویه یې پیدا کړو، شیریني به هم درکړم. سمه ده، زه به در سره وګرځم. خدای دې وکړي چې پیدا شي، شیریني م درنه نه غواړم. بس دغه خوا ته نه یم تللی، نور مې ټول اړخونه لټولي دي. درځه چې ځو. درځه چې ځو. رایم دادن کال، رایم دادن کال، لگ در رال. چی دا وزگار خیل وصل کم زین را پیدا شو. دا دا چگن خدا چه زن پی کن. رایم دادن کال، زما غگ ناوری دل لگ در دل ضروری خبره کوو. چگه مواها، دا دا چگن چوک در نه آرام پلار نشید لی. تا سر لگ کار دل رو دل. رازه رازه، ولاریم. استاب الاسکاری. سلام علیکم رایم دارن کال، سنگه؟ خیم خیم دادا چکن، خدمت وایا. سنگه دیگه را وکم کار ودان چه داره دل؟ زد تا یو خبر کول. لاس می پریده کنم، زردی خبر کول. وکه از استاب شانوزگار نیم. زد تا سر ده الاداد پاره خبر کول. چشه؟ ده الاداد پاره؟ یاس خا وایا، دادا چکن زد وگیم. تا یو کار کول رایم دارن کم. سه کول آگوا که سر را تا اصلی خبر رو بکن. داده چکن و اندیخ نده را پیدا کلا. تا اندیخ نده کول، فقط الاداد سو میاسه لکلی بل چرتا لگل. ها چه چه الاداد لکلی بل چرتا لگل؟ اوه دا کار در ضرور. داده چکن زغت لیوانه نیم چه زوی مرستر گل ریکم. گوا که تا تا پتا نشتا چه آغا ما تا چوم را گرانده. زپوه دل، خو دا کار دا الاداد پا گتا، زکه چه دا اغا جوان تا دل تا خطر. ده چی چی خطر؟ گوکه پس ما الاداد بیچه تا سمیلی دی، سره رو خیلی چه دا چال فانو تا خطر دی. تا نوار خطا که دل رایم دادن کل، فقط زما خبرو تا غاگ نیول، زد الاداد خو خوگای. ده چکن گل خانه، الاداد بیمی خطر که دی، تو بیچه نوار خطا که دل. خبر ادا چه الاداد دیورازو که پنه خبر جنگ کول. زه زکه تا ویل چه یو چه وقت اغل کلی لیگل، اصلا چه زان پا غد خطر اراول. باکی بیل چه اصرا جنگ کرده. دادا چکن زیل جنگ خبر نیم. بس تا یواز زما خبر امنال، الاداد لکلی لیگل، نور خیر و خیرات. فکر که چک شتا کنه؟ اوه داده درغلم دلبرو ترو ریستره مشه. خواهره مشه غطه، خوالی تاسو بر خطایه. توانی مرگه جنسم پای او منده جده انگر منسته زن رو رساوه. نه ور خطا، اسی ما ویل چی؟ که ور خطا نوی، نو دازو پرنو سرگو بجی نراتا کتلی، کورتا دا تک ست بجی راتا کری وی. توانی مرگه جنسم رازه چی کوتی تلاری شو دلبرو ترو ری چای بدر تا دام کم. وی ځواني مرګ جنسم، دا خو لکه زموږ د خلبې غویې داسې ښکاري. دا زموږ غویی نه دی غوټۍ. هو ستاسو دی. نو زموږ غویی ستاسو په خور باندې ولې تړلی دی ځواني مرګ جنسم؟ ته غوږ ونیسه دلبرو ترورې، زه به ټوله کیسه درته وکړم. غوږ مې دی، کیسه کوه. جمال خان لالباسه د کښت لپاره دوا ورکړې وه، د هغې دوا له لاسه زموږ ټول کښت وچ شو. بیا لالباز وویل چې په هغې کیسې خبره یم ځواني مرګ جنسم. لالباز مو کره راغلی و، ټولې خبرې مې واورېدې. له ملک ادم خان سره یې هم خبرې کړې وې، خو هغه هم د تاوان له ورکړې انکار کړی و. ویلی و چې په دې کې د جمال خان هېڅ ګناه نشته. خو ښې ورته ویلی دی، جمال خان خو لیونی نه دی چې د نورو د کښت تاوان به ورکوي ځواني مرګ جنسم. خو لالباز وویل چې کښت مې د جمال خان د دوا له لاسه وچ شوی دی. تو اوز دل الباز خبری پریگ ده، زوانی مرگ درسم. جل غویه لموگی را اخلاس که چه کور تای بوزم.
ترورې د لالباز د خوښې پرته زه دا کار نه کوم. د لالباز په خوښه پسې مه ګرځه، که غویی ژر کور ته به نه ځم، ملک او جمال خان خبرېږي، بیا به غټه دښمني جوړه شي. که لالباز خبر شي چې غویی ما تاته درکړی، سخته به مې ورټي. د رټولو په کیسه کې مه کېږه، که ملک خبر شي نو د دوو کورنیو تر منځ به غټه دښمني جوړه شي. ځواني مرګه دې نه شم. تم په حقه یې دلبرو ترورې، خو په کور کې به ملک کاکا او جمال خان ته څه وایې؟ د هغوی غم مه کوه، زما چل زده دی ځواني مرګه دې نه شم. بس ته غویی را خلاص کړه چې ناوخته کېږي. سمه ده، غویی به خلاص کړم، خو تم یو داسې کار وکړه چې د جنجال مخه ونیوله شي. ما خو درته وویل چې غم مه کوه، زه به ملک ته ووایم چې غویی په خپله ځان خلاص کړی وو. خو ښه دی چې زه په وخت ورته ورسېدم او بېرته مې کور ته راوست. ګلالۍ ډېر تږی یم، یو ګیلاس سړې اوبه خو راکړه. سمه ده، لمنګي به یې درته راوړم. منګای پرېږده، هغه دې په کړکۍ کې تیار جاکي خې دی، له هغه نه ګیلاس را ډکه. جک اوبه به ښې سړې نه وي. پروا نه لري، هسې ګیلاس ترې را ډکه، له تندې مې ژبه وچه ده. شکر، خیر یوسې ګلالۍ، ډېر تږی وم. سروره، چورت ډېر خراب معلومېږي، خیر خو به وي؟ کومه پیښه شوې که څنګه؟ هسې به مې تا ته چورت خراب معلومي، هیڅ خبره نشته، خیر و خیریت دی. خامخا راته ووایه، ته چې ما ته د زړه خبره نه کوې نو چا ته به یې کوې؟ نور به مې نو څه شي ته فکر خراب وي، خو همدا یو غم دی چې ما ته را پېښ دی. کومه نوې خبره پکې پیدا شوې که څه؟ د احمد یاریزې باطلولو ته مې یوه لاره پیدا کړې ده، که بې خدای رضا وه دا منډې خواری به یې هېڅ په درد ونه خوري. څنګه لاره دې پیدا کړې؟ احمد خو عریضه تر ولسوالۍ پورې رسولې ده، اوس خو نه راګرځي. سرور خان خوشي خام کار نه کوي، داسې واسطه مې پیدا کړې چې هر څه یې په وس کې دي. دا زورور سړی څوک دی؟ نورې زم نه پېژنم چې څوک دی، ملک آدم خان راته پیدا کړی او ډاډې راکړی چې سم زورور سړی دی. وی دا څه اورم؟ تر ملک آدم خان خو چلبا سړی بل نشته، داسې ونه کې سروره، ملک آدم خان خو به دې خامخا په کومه بلا واړی. ملک آدم خان به چالاک وي، خو دومره نه دی چې ما ته دوکه راکړي. زه خو ورته معلوم یې چې څنګه تبه لرم. ته له پردي سړي سره لاس یو کوې او د خپل ورور په ضد درېږې؟ زه اوس مجبور یم چې داسې وکړم، کنی احمد به خپله برخه رانه بیلوي او زه به په رڼو سترګو ورته ګورم. خو له قانوني او شرعي لارو له احمد سره دعوا وکړه، دې چلبازۍ ته نو څه ضرورت دی؟ دا چلبازي نه ده، زما خپله چالاکي ده چې احمد څنګه له خپل کار نه پښیمانه کوم، وبه یې ګورې. زهره یې درته کوم سروره، دې کیسو ته ضرورت نشته چې پردي خلک مو په منځ کې اور بل کړي، په آرامۍ خبره حل کړي. نصیحتونه دې ځان ته وساته ګلالۍ، ما اوس له ملک آدم خان سره خبره کړې ده، دا هم په خلاصو غوږونو واوره چې بل وارې زما په کارونو کې ونه غږېږي.